ګرانو عزیزانو، آیا تاسو پوهیږئ چې که قبضیت ولرئ او ونشئ کړای، یو یا دوه ځله بیت الخلا ته تشناب ته لاړ شئ او خپله کولمه خالي کړئ؟ کومې ناروغۍ تاسو ته پیښیږي او کومو ستونزو سره مخامخ کیږئ؟ آیا تاسې د دغه سوالو ځواب لرئ؟ که یې نه لرئ، مهرباني وکړئ د ما دوه مخکینۍ ویډیوګانې چې د غټې کولمې د ناروغیو او د هغې د جوړښت په هکله مې جوړې کړي دي هغه واورئ او مهرباني وکړئ دغه اوسنۍ ویډیو هم تر پایه پورې ما سره واورئ. زما نوم حکیمي توانا ده او زه د ډېرو مشهورو ډاکټرانو او څېړونکو لکه ډاکټر هوبن، ډاکټر تیلدن، ډاکټر واکه، ډاکټره مینو بساري او داسې د نورو مشهورو ډاکټرانو د څېړنو په رڼا کې تاسو ته دا ویډیوګانې تهیه کوم، آماده کومه یې په دې امید چې زما هیوادوال، زما عزیزان هغه واوري، هغه عملي کړي او خپله روغتیا ترلاسه کړي. په دغه ویډیو کې زه تاسو ته غواړم بیان کړم چې اوس کوم اقدامات باید تاسو وکړئ په کور کې، کوم ورځني کارونه باید وکړئ چې ستاسو کولمه جوړه سي، فعاله سي، قبضیت ونه لرئ او له ناروغتیاو سره مخامخ نه سئ. اول، تاسو باید د ورځې 2.5 تر 3 لیترو اوبه وڅښئ. هرومرو 2.5 یا 3 لیتره اوبه وڅښئ او بخصوص ګرمې اوبه زموږ د معدې او هاضمې سیستم ډېر په اصطلاح داسې جوړ شوی ده چې ګرمو اوبو سره ډېر خوشحاله وي، ډېر راضي وي. ګرمې اوبه څښئ. چایونه، شین چای او تور چای یا هیڅ مه څښئ، یا که د عادت فشار لاندې یاستئ 1 یا 2 ګیلاسه څښئ، نور مه څښئ. شین او تور چای موږ ته زموږ بدن ته د اوبو ارزښت نه لري او زموږ د بدن اوبه برعکس له ځانه سره وباسي. په همدې خاطر مثلا طبیعي چایونه لکه د ادرکو چای یا د ګل بابونه چای چې په مخکې ویډیوګانو کې ما تاسو ته معرفي کړی ده، یا مثلا د بادیانو چای، داسې چایونه څښلی شئ. دویم، تاسو باید هره ورځ خام سبزیجات په شکل د سلاتې ځان ته جوړ کړئ، هغه ګډ کړئ سره سلاته ترې جوړه کړئ او د زیتونو غوړي پرې واچوئ او هغه وخورئ، نوشیجان یې کړئ. هغه کسان چې د غټې کولمې تکلیف لري، قبضیت لري، نشي کولی چې تشناب ته لاړ سي، هغوی باید یو ځل د سهار له خوا نه، یعنې مخکې له غرمې نه 11 بجې 10 بجې او یو کرت وروسته له غرمې نه 2-3 بجې یو غاب، یو بشقاب سلاته جوړه کړي، مالګه ډېره کمه پرې واچوئ، تور مرچ پرې اچولی سئ، له هغه سره له زیتونو غوړیو سره مزه یې ډېره ښه کوي او دا نوشیجان کوي. سبزیجات د تاسو کولمه فعالوي، کاملاً یې فعالوي، البته که دا کار تاسو هره ورځ وکئ. دا تاسو ته کومک کوي. زما دریم، زه خپله تجربه تاسو ته وایم. که تاسو هر ماښام 2 دانې ناک راوړئ، له مغازې نه یې راوړئ، که اول کلکې مه خورئ، خام یا اومه ناک مه خورئ، ناک باید پاخه وي ښه.
دلته په اروپا کې اکثرا په مغازو کې چې ناک راوړي هغه پاخه نه وي، هغه د ترانسپورټ لپاره خام راوړي، بیا موږ یې راوړو په اشپزخانه کې ږدو چې 5-6 ورځې بیا نو نرمیږي، اوبه کوي، اوبهدار ناکي. 2 دانې ناکه ماښام خورئ او 1 بشقاب پالک له ګندنې سره پخوئ، دا ماښامي بې ډوډۍ خورئ. دا کار چې تاسو وکئ د تاسو کولمه فعالیږي او تاسو سهار ډېر اسانه تشناب ته 1 یا 2 ځله تللی سئ. سپورت کول، پیادهګردي کول، بل رنګه سپورت کول، رنګارنګ سپورتونه سته یا بدني فعالیت کول دا ډېر ضرور ده. نه تنها زموږ د کولمې د فعالیت لپاره ضرور ده بلکې زموږ د ټول بدن لپاره، د ټول ارګانیزم لپاره ډېر ضروره خبر ده چې دا کار تاسو هرومرو د ورځې کوئ. ډایموند یو محقق ده، هغه وایي چې که تاسو هره ورځ 45 دقیقې پیادهګردي وکئ یا بایسکل باندې وګرځئ او یا نور بدني فعالیتونه وکئ او ورسره تنفس وکئ، عمیق نفس وکاږئ، ژور نفس وکاږئ او ژور نفس واخلئ، د تاسو عمر اوږدیږي، تاسو له ناروغتیاو نه پرې خلاصیږئ. سپورت وکئ. او 5م تاسو جلاب وکئ. ډېر وطني جلابونه سته دي، یعنې خپله کولمه د جلاب په واسطه فعاله کئ، پرې مینځئ. مثلا فلوس ورته وایي، فلوس یا فولوس یو نوع طبیعي دوا ده، یوناني دوا ده، په یوناني دوکانونو کې خرڅیږي، هغه راوړئ، د یو ګوتې په اندازه یې پرې کئ، دانې او پوستکی یو ځای وجوشوئ، نیم ګیلاس اوبه یې وڅښئ. همدارنګه توره ریړه چې یو یوناني ښه دوا پیژندل شوې ده زموږ وطن کې، دا یو اندازه میده کوي، داسې ورته د وطني اصطلاح جوکوب وایي، یعنې د وربشو په اندازه یې میده کوي او یوه وړه قاشوغه یې هره ورځ له 1 ګیلاس اوبو سره نوشیجان کئ. دا د تاسو کولمه فعالوي او تاسو سهار تشناب ته په ډېره ښه توګه تللی سئ. همداسې د سنا بوټی وجوشوئ او نیم ګیلاس اوبه یې وڅښئ. ولې دغه شیان تاسو هره ورځ مه کوئ. مثلا یوه هفته دا کار وکئ، یوه هفته فلوس وخورئ، ولې بیا بله هفته یې مه خورئ چې د تاسو کولمه بیا عادت کوي، تنبلیږي، بیا همدغه شیانو سره عادت کوي، خپله فعالیت نه کوي. نو دا کار وکئ. او همداسې نور تاسو کولی سئ چې یوناني طبیب ته لاړ سئ په وطن کې او هغه نه جلاب وغواړئ. هغوی جلاب لري، مثلا بوټي یې سره یو ځای کړي او له هغه نه یې جلاب جوړ کړي چې تاسو ته 1 لاس یا 2 لاسه حتی اسهال درکوي او دا ډېر ښه کار ده. زموږ تاسو پخواني نسلونو په منظمه توګه په کال کې 3-4 ځله جلاب کاوه. تاسو هم دا کار وکئ. موږ ولې هغه ښه عادتونه دي چې په ټولنه کې ښه عادتونه وو، موږ ولې هغه هیر کړو، ولې هغه عملي نه کړو. 6م هغو هیوادوالو ته، هغه زما ګرانو وطندارانو ته چې هغوی په اروپا، امریکا، کانادا، استرالیا یا هندوستان کې اوسیږي، دوی ته زه د کولمو د مینځلو د یوناني طبیب په واسطه مشوره ورکوم. یوناني طبیبان چې
مثلا په آلماني ژبه ورته هایل پراکتیکه وایي. هایل پراکتیکه دا دلته په اروپا کې تحصیل کوي، رسمي تحصیل لري، زده کړه کوي، خپل ډیپلوم اخلي او بیا د خلکو ته تداوي کوي. د هغوی یو په معاینه خانه کې دوی ماشین لري، یو لوی ماشین ده چې تقریبا 80 سانتي په 40 سانتي کې یو لوی ماشین ده. دا د دوی په معاینه خانو کې او دغه ماشین له اوبو سره هغه ارتباط ورکړل شوی اوبو سره او د دغه ماشین په واسطه دغه یوناني طبیبان د سړي کولمه مینځي. د دې ماشین په واسطه 10 تر 50 لیټر اوبو پورې د انسان کولمې ته داخلیږي او بیرته خارجیږي او په دې طریقه هغه د غټې کولمې په داخلي دیوال کې چې په وړاندې ویډیوګانو کې ما توضیح کړې ده چې مواد وچ پاتې کیږي او دا مواد په کلونو دلته نښتې پاتې کیږي او غټه کولمه له فعالیته غورځوي. دغه مواد د دغه اوبو په واسطه نرمیږي. البته نورمن واکه یو ډیر مشهور امریکایي محقق چې په دې برخه کې ډېرې ښې څېړنې کړي دي هغه وایي چې تاسو باید 6 ځله خپلې دا کولمې یوناني ډاکټر په واسطه پرېمینځئ. په اولو، دویمو، دریم یا حتی څلورم کرت دا اوبه دغه مواد را نرموي او په 5م او 6م کرت کې دا راوځي. ډاکټر واکه وایي چې ما د خلکو له کولمو نه تر 3-4 کیلو پورې وچ مواد راویستلي دي. تاسو نو تصور وکړئ چې 3-4 کیلو وچ ګنده مواد چې په کلونو په کولمو کې پاتې هغه د دغه مینځلو د طریقې نه راوځي او دا ډېره مؤثره طریقه ده، ډېره ښه طریقه ده. ولې متاسفانه دا ماشینونه په افغانستان کې، په پاکستان کې، په دې بیرته پاتو هیوادو کې نشته دي. دا فقط په دغه صنعتي پیشرفته هیوادو کې سته. دلته په آلمان کې ما په خپله څو کسان خپل دوستان دغه یوناني ډاکټر ته لیږلي، هغوی خپله درملنه کړې، خپلې کولمې مینځلې دي. تاسو ومنئ چې یو ډګروال صاحب چې د ما دوست ده هغه ویلي چې مخکې له کولمې مینځلو نه د ما خوله داسې بوی کوله چې په 2 متري کې ما سره سړی نسو کېناستلی. دا خولې مې داسې بد بوی کاو. وخت مې چې دا کولمه پرېمینځله هغه بوی کاملا ورک سو، د ما کولمه فعاله سوه، زه اوس تشناب ته تلی سم، زه مشکل نه لرم، نور مشکلات هم حل سو. نو زما وطندارانو چې په دغه صنعتي هیوادو کې هستئ ارومرو په کال کې 2 ځله دغه خپله کولمه د هایل پراکتیکه یا یوناني ډاکټر په واسطه مینځئ. همدارنګه تاسو په خپل کور کې یوه دستګاه ده چې زه اوس تاسو ته ښیم، دا مې دلته راوړې ده، تاسو ته یې اوس عملاً ښیم. دا دستګاه داسې یو پلاستیکي خلطه لري، دې خلطه کې 2 لیټره اوبه ځایږي او دغه پلاستیکي خلطه په لاندې قسمت کې یو پیچ لري او دې پیچ سره داسې یو بل نل لري، یوه نل لري چې دا نل تقریبا 80 سانتي متره نل ده. دا نل دلته په دې خلطه کې ورکړه کیږي. دا ورکلک وي، پیچوي چې دا دلته ورکلک سي. دا چې ورکلک سو دغه نل په سر کې دلته شیردهان غوندې د اوبو شیردهان غوندې یو هغه لري، یو سیستم لري چې داسې کې اوبه بندیږي. دغه د اوس اوبه بندې سوې بیا یې چې داسې را دوره کې نو اوبه خلاصیږي لکه د اوبو نل غوندې.
داسې یو سیستم لري. همدارنګه دا دستګاه یو بل وړوکی کوچنی د 20 سانتي په اندازه یو نل لري. دا نل د دغه ځای کې چې دغه شیردهن ده، دا شیردهن چې وازو بسته کوئ دا دلته ښه ټینګېږي، ښه یې کلکوئ. دا مو چې ښه کلک کړئ او دا نل مو دې خلطې پورې لاندې ټایټ کړئ، ښه مو کلک کړئ، نو اول تاسو دغه شیردهن بندوئ چې یعنې اوبه پرې تل نسي، دا بندوئ. دا مو چې بند کړئ په دې خلطه کې چې دا نل پورې تړلی ده اوس دې کې 1 لیتر د بدن د حرارت سره سم 30 درجې شیرګرمې اوبه چې نه ګرمې نه یخې دا په دې کې اچوئ. دا مو چې په دې کې واچوله نو په اشپزخانه کې د یوه لیمو اوبه وباسئ. د هغه لیمو اوبه مو چې وایستلې هغه پخلې هغه واښه یې په اصطلاح هغه په یو تیکه کې تېروئ چې واښه یې پر رانشي په اوبو کې، ځکه چې که په اوبو کې واښه راسي بیا د دغه وړوکي نل په خوله کې دلته واړه سوري دي، دا سوري بندوي. په دې خاطر باید هغه پرې نه دی چې هغه د لیمو پخل پکې تېر شي. خالص اوبه یې راواخلئ په دغه 1 لیتر اوبو کې چې دلته ما اچولې ده دا پکې ور واچوئ. دا مو چې پکې ور واچوله دا خلطه له دغه نل سره چې تاسو اوس ټایټ کړې ده دا البته اول یې دا ټایټوئ بیا اوبه پکې اچوئ، یعنې په دا ټول د ټایټو د نصب کارونه ټول اول کوئ. دا مو چې وکړئ نو دا بیا 180 یا 170 سانتي متره پورته په تشناب کې ځوړندوئ. دا مو چې ژونده کړه دلته په تشناب کې یو دانه غټ روی پاک یا یوه قالینچه غوندې یو شی دلته اچوئ او دلته ځان داسې تنظیموئ لکه په سجده کې چې سړی ځي، په سجده کې چې سړی سجده کوي په مانځه کې داسې حالت کې ځان ته قرار ورکوئ، ځان کوئ. بیا نو په واسلین باندې د خپل لاندې مقعد لږ چربوئ او دغه قسمت د وړوکی پایپ دا خپل بدن ته داخلوئ. دومره وړوکی پایپ ده، دا د یو خودکار په اندازه ده، د یو خودکار په اندازه ډبلوالی لري او ډېر نرم پایپ ده. دا داخلوئ او پس له هغه چې داخل مو کړو نو شاته لاس تېروئ او دا اوبه خوشې کوئ ځتې. په اصطلاح دا اوبه د هغه شیردهن دوره کوئ چې دا اوبه خوشې سي. دا چې خوشې سوې نو د دغه 1 لیتر اوبه چې لیمو مو ورسره ګډ کړی ده دا په 2 یا 2.5 دقیقو کې تاسو کولمې ته داخلیږي. وخت چې کولمې ته داخل سو بیا تاسو د تشناب کاغذ یو 6 پارچې اخلئ. بیا مخکې له هغه چې دا پایپ له خپلې کولمې وباسئ اول بیا شاته لاس تېروئ او دا هغه شیردهن تړئ، ځکه په دغه غټ پایپ کې لږ اوبه پاتې کېږي چې دا اوبه لاندې تاسو په روی پاکو په قالینه باندې توی نشي. نو دا هغه شیردهن اول بندوئ، بیا کاغذ تشناب اخلئ، کرار دا پایپ له ځانه وباسئ. دا مو چې له ځانه وایسته دا څوکه کې کاغذ تشناب داسې هغه کوئ چې هم ځان پرې پاکوئ هم دا څوکه یې چې کومه قطره که دلته وي چې هغه توی نسي. نو دا کار مو چې وکړ فوراً ځئ هغه ته د کېناستو اطاق ته سالون ته ځئ او هلته کوچ که لرئ په اروپا کې او امریکا کې ټول وطنداران یې لري، په کوچ باندې خپلې پښې ورجګې کړئ او داسې څملئ په قالینه باندې یا په ګیلم باندې څملئ او دا خپل
سورینو کوناټیو لاندې دوه درې بالښته کېږدئ چې دا بدن مو داسې مایل سي اسمان خواته، پښې مو جګې، سورین مو جګ داسې مایل او سر مو ټیټ په ځمکه. په دغه حالت کې بیا تاسو دا خپل نس مساج کوئ، داسې وموږئ، ویې سولوئ، مساج یې کوئ او ښه یې مساج کوئ چې دا اوبه پورته راسي، اوبه پورته راسي. دا کار یو بل کومک کوي تاسو سره، هغه معنا دا چې که تاسو داسې ودرېږئ په پښو باندې نو چون کولمه کې مو 1 لیتر اوبه دي، دا په مقعد باندې فشار راوړي، تاسو طاقت نه شئ کولی. تاسو باید منډه کوئ، کمود ته تشناب ته منډه کوئ او خپل تشناب وکئ. او که داسې په کوچ باندې څملئ، که کوچ نه لرئ، مثلا یو کټ، کور کې خو کټ لرئ، یو تخت خو لرئ، په دې تخت باندې پښې ور جګې کئ، کوناټیو لاندې، سورین لاندې. معذرت غواړم چې زه دا اصطلاحګانې په کار وړم، ولې چاره نه لرم، باید تاسو ته دا توضیح کړم. دا ډېر طبیعي د صحت خبرې دي او دې کې شرم نشته. نو دا خپل سورین لاندې دا بالښتونه کېږدئ چې دا ځان مو داسې سي، نو بنان دا د اوبو فشار هم بیا خلاصېږي، مقعد نور فشار لاندې نه وي. تاسو 20 دقیقې، 10 دقیقې، 15 دقیقې دا اوبه وساتئ، بیا نو لاړ شئ کمود ته منډه کوئ، د تاسو کولمه په ډېر عالي شکل دا کثافاتو دا تېنه وځي. دا مو په کور کې مینځلو شکل ده چې تاسو یې وکئ او دا ډېر ضرور کار ده. منګه او د ما دوستان، منګه 20 کاله کېږي چې 22 کاله کېږي چې منګه دا کولمه خپله په هفته کې 1 یا 2 ځله یا کله په 10 ورځو کې 1 ځل چې عادت ونه کړي، ولې مینځو یې کوم وخت چې احساس وکړو چې تشناب ته لا نه وړو یا لاړو ولې ښه تشناب مو ونه سو، نو بیا دا کار کوو. دا کار تاسو وکئ، دا ډېر مفید او ډېر ښه کار ده. ګرانو عزیزانو، په دغه ویډیو کې زه غواړم چې د ډاکټر هوبان دغه کتاب چې سرچشمې حیات نومیږي، د حیات د ژوند سرچینه، سرچشمې حیات نومیږي، د دې کتاب هغه توضیحات او تشریحات او عکس یې په لاندې د توضیحاتو په قسمت کې تاسو ته اچوم په دې ویډیو کې. دا کتاب ارومرو واخلئ، دا په فارسي ژبه لیکل شوی ده. البته هغه وطنداران د ما چې له فارسي ژبې نه، فارسي دري ژبې نه استفاده کولی سي او زده کړه یې کړي، نو دا کتاب لوستلی سي. ډاکټر هوبان ډېر عالي تحقیقات کړي دي، ډېر زحمت یې کاږلی ده، واقعا عالی ترین تحقیقات یې کړي دي او موږ تاسو ته یې د خپل د کلونو د زحمت نتیجه په دې کتاب کې بیان کړې ده. دا کتاب ولولئ او خپله د خپل ځان طبیب وګرځئ. تاسو خپله دا کار کولی شئ چې خپله د خپل ځان طبیب شئ. ګرانو عزیزانو، په پای کې ستاسو نه غوښتنه کوم، خواهش کوم چې که د ما ویډیو تاسو ته مفیده وي او ګټوره وي، هغه لایک کړئ، هغه سبسکرایب کړئ او ترېنه ملاتړ وکړئ او د زنګ علامه ووهئ. زه ستاسو په خدمت کې یم او تاسو ته نورې مفیدې ویډیوګانې وړاندې کوم. په پای کې هغه مشهوره د وطن خبره چې روغتیا بادشاهي ده، ساتنه د روغتیا پر موږ واجب ده، ورته کار کول پر موږ واجب ده. فقیرو بېوزلو انسانانو ته چې ستاسو په کلو بانډو کې پرېمانه دي، متاسفانه زموږ وطن کې فقیران کم نه دي، هغو ته مرسته له یاده مه باسئ. ډېره مننه.